الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پورا خبر رسیدلی وا شپغم کال د هجرت د خندق د غزان ورستا او د بنیل غزوه د بنیل مشتلق نمخ کی رسول الله صلی الله علیه و سلم ویل پس سره د منا چې قطعات د مجاهدین ویل غل او باغی باندې امیران مقرر کړو چې کوم انسانان هغه د خارجیانو سره اتحاد کړو په هغه وخت کې هغه له گزار اول پکارې دي. زید بن حارثه له ګلو د قرطا له قیله منځ کې ثمامه ابن عسل گرفتار شو. رسول الله ملګرو له ویلې ودا د امامه د علاقې او سردار دی امیر دی د سنې پورې وتړې چې زموږ د ملګرو د اعمال وګوره وي سدي تاثر واخلي ایمان راوړي او خروي او سره کوي سارو ماخام ملګرو شو در اوړل درې ورځې پورې تړلې کله چې خوشي کې بيدا کلمې ویلې چې لا اله الا الله وان محمد عبده ورسوله ودا گوي کوم چې حقدار د بندګۍ او الله د محمد الله رسول عليه السلام عمره له بیلانو بیل د مشکانو قید کې خو به غوي خوشي کې په دینیت باندې شغله دانه برا پرې دی وای ویل چې رسول الله اجازه وکړه خوشي کېږي به کوی نه کړ پاتې وي. غزوه د بنی لحيان ویل شو 200 مجاهدین رسول الله په خپل ځان سره واخص او روان شو مکی له نږدې د قدید نه مخکې غران علاقه د هغه ځای چې په کوم ځای کې د رسول الله لس ملګري شهیدان شوي کم زیات عاصم صاحب دی او خبیب دی د الله نبی اول دی قبرستان له ورغه هغوی له دعاګانې وغوښتلې او د هغې نه بیا وروسته راغې د دشمن نه انتقام اخوست او ټول دشمنان وتښتېدل. مجاهدین د غرون له پسې تشکیل کړل چې دا خلک گرفتار کړي وینسي هیڅوک کم نه وه. درې څلور ورځې پورې هلته پاتې شو غثمان علاقه کې چې په هغې ځای کې دا د مدینې او د مکې په مابین کې د مدینې نه اوې مله وړاندې لشه سواران د ابوبکر په قیادت باندې مکې له ولېږل چې دښمنان له دا خبره ثابته شي چې لکه ګوره اوس مجاهدین خپل تمرینات کوي د دښمن په علاقه څو وخت تیر کې د غین وروسته به رسول الله راغی بیرته مدینې له یو بل سریه ولېږل د عکاشه په قیادت تقریبا څلوېښت مجاهدین ورته ورکړي وو. عمر علاقه چې کله ورسې دښمنان ته وتښتېد د هغوی مالونه یې گرفتار کړو د امر راوړه. محمد بن مسلمه سره نه کسان ورکړو ویزی سالبه خو له ورشه د یو قوم د عثمان په خلاف باندې ارادي لري حالات راوړه زی قصی علاقه له وی دوی سره دښمن لسل کسان په کمین کې کینه ولو جنگ جوړ شو نه کسان شهیدان. محمد بن مسلمه چې کوم سر ګروپ وغړې سره زخمی شو ځان یې دشي کې چې زم شهید شوم په وینو باندې لک پت یو مسلمان ملګری چې راغی دغه په وجه باندې رسول الله صلی الله علیه و آله نبی کریم علیه الصلاه والسلام ابو عبیده ابن جرح سلوی مجاهدین ورکړه شهیدی ملګری انتقام ولا باغی کې ټول خلک وتښتید یو گرفتار شو هغه ایمان راوړو د هین اورس به جاري من حارثه اوله ګلو جمو ملاقیلا د حلیمې په نامه باندې زنانه و ملاقات و سره وشو وی ویلې چې دی خلکو د ټول مانونه په دې کور کې گرفتار یې خودلې دي دا ځان سره وېسې رسول الله به هغه خزم خوشی کړه دی خوند هم خوشی کړه ډیر مال مورکی صاحب خو پرې دا دین ورستا زیر ابن حارثه به بل ځای تشکیل کې عیسی لاقیلا چې پای کې عاص ابن ابو العاص ابن ربیع دا به گرفتار شو دا ډیر وګدا واقع چې بدر مسله کې تشه شوی و به بل ځای ولې ګوزید ابن حارثه ترسل قیل وادي قرال چې کله ولور شیدن جنگ جوړ شو په دې کې تقریبا 12 کسان نه شهیدان شو طرف الاخر به به ولې ګو جماعت الاخر کې شلو خر دی غوین راوس او به جه شل خبطه د ابو عبیده من جرح په قیادت کې جابر شه فرمایي چې موږ رسول الله تشکیل کړو سخت وګر لوګه په موږ باندې راغله به درې به مېرو غرزو تقریبا مېشت تل سر زم دي خوراک وکي به غزوه باندې مشترک راغله مرعيسه
مشترک په دې مناسبه چې دا قوم به کې وشیدو اغه ځای کې زین مرعیس په دې کې بعضی حالات بهرالل او دین ورسته نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام چې کله دا غزا دا ټول ټول اوله صرف هشام ابن سبابه غونې صحابي به کې شهید کړي شو او هغه د انصاری نه بساوه مقیس په نامه دا غورو ورو هغه به ویل چې زمو مومنین دي ته مو خو سو سلام شهید کې رسول الله ملګرو له ویل کړه کابه استاری نیولې هم د وجل په کار دي دیجه پر دامه سره وا غزوه د بن المستلق دی غزا کې چې بعض وخت په مسلمانانو باندې رااله ظاهري تاوان مرمې دوه واقع نه سره امر کړي لوی خیره هغه په دې طریقه باندې د نبی کریم علیه الصلاه والسلام مبارک عادت وداو چې کله به سفر لو وتلو نو د بیبیانو په مابین کې به قراندازي او پچ واچ ولا چې د کومې بیبي قراندازي به وخته هغه به رضان سره وړله سفر باندې عائشه رضی الله عنها به روانه کړه دیمنس کې سو واقعیت را له عبد الله ابن ابي ابن سلول څخه غلط حرکتونه شروع کړه عمر شه ابي ولي شه رسول الله زي وجنم رسول الله منك عبد الله شه عبد الله ابن ابي ابن سلول بچي دي غوي لري رسول الله زره فلار وجنم الله نبي نه بكيده نو اول د عائشه رضی الله عنها اجمالي حالات دغه نور سه به واقع شروع کول دا ظاهری موږ تاسو سره به تاوان کړو او عائشه ته تاوان دی خو موږ کې ډېر لوی خیر دی قران کې الله فرمایي سورته نازل شو بس سورې نور عائشه رضی الله عنها دا ابو بکر شه بلور ده والده شو ام رومان نو ده د نبی کریم علیه الصلاه والسلام یو لږ بیبی نه په دې ټول بیبی نو کې پیغله بیبی شو هغه عائشه وا د الله نبی لري ګرانه ما حتی در دې په رسول الله بدا ویلې یا الله چکم شې زما په اختیار کې دی هغه مې د بیبیانو ما بین کې تقسیم کړي دی خو چکم شې زما په اختیار کې نشه باغې مامور انې زما مینا عائشه سره ډېر راځي تر غیر اختیاري ولا او کله چې د عائشه رضی الله عنها نو پتون دي ملګرو به دومره تحفه او تحیب راوړي چې دا کوټه بڑا کښو د رسول الله د خوشاله لپاره کله به دا ویلې د عائشه شې دا په دینور زنانو باندې د څه به تر دا کثری دا لکه ما ته ډوړي خوروا کې ماته شو غد انسان دې مری لډیر ضرورت لري کې په نسبت سره نور طعام لا جنتی زنانو په ټول زنانو کې بهترینه د جنت سردار سیده د مسلمانانو مرو قران کریم او حدیث منه ډیر پویا تر دې پوری چې درې شي دین د دینه نقل شوی دی صحابه براتل او د عائشه رضی الله عنها نه د دین زکو د پردین او خوا چې کله به مسله کې اشکال راغنه به د عائشه خو له رجو وکړه وجد رسول الله بيبي و د هغه قرانه جون چې کوم د اسلام سره تعلق لري هغه به ټول تشریح او تحلیل وو زنانو له بيدام ویلې وی اسما زنانو ګوره د عائشه برکه عمره zarar نه راکوي حاصل دا منه چې دا ډېر اوچته زنانه یو ورځ ویلې رسول الله له چې اے د الله نبی ستاد د نور بيبيانو چې د اسمي کونی شته زما اسمي کونی نشته منه د بچی په نوم باندې مور پلان دی دل لك ابو طلحه يا ام طلحه زما د پرم یو اسم کونیه په کار ده رسول الله ورته ویلې انت تچی ام عبد الله تم عبد الله شو زګره فوري او ای وراره ام عبد الله باندې ده یا دې ده تقریبا په لسم کال د نبوت باندې د هجرت نه دوا یې درې کله مخکې دې کوښدنه وشو په دویم کله هجرت باندې دی وادو شو په دشه حال کې جده ما شو موه اتنه کړو په عمر مقصد په دې کې دا و چې د نبی کریم علیه الصلاه والسلام اخلاق دا غنا سولاړه دا ټول دې په دماغو کې کینی که سبا چرته د اسلام په باره کې څوک پوښتنه کوي نو دا به ورته تشریح کوي چې مونږ داسې کوو او کوئی دار کم تکول او دای په دې کې په دې په دې د مغربین یو سوالم کوي چې عائشه ولې په دومره کشر عمر کې واده ولا وجد او چې په دې کې د نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا ژوند به خلکو ته تشریح حتى دردي وشكل رسول الله وفات شو دا تلس کلو عمر باندې پات شو کا تلس کلو عمر باندې موږ شو زنانه ما شو مهله بالغش او خیر زنانه او مشر پوی زنانه تردی پوری شي ابو هرره سے برمانه نه جنازه وکړه او د شپې دفن کړی شو دا په باقی علاقه کې دول سوا
او لس احادیث دی ټول نقل دي، یعنی یو زر دو سوا او لس دی اندازې باندې. واقع دا و چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا ځان سره روانه کړه غزوه بن المصطلق. عائشه به خپل دا خپل واقع بیانې وی یو ځای کې مونږ دیره شو دیره وی زما ته ضرورت شو زه ضرورت پوره کول لپاره بار لاړم. چې خپل ضرورت مې کله پوره کړې چې بیرته د خپل ځای لاړم نو په دې غاړه کې مې ګوتی اووالې خور مې یو حر را کړو اسما حق هر زمانه لوېدلې وو. وی بیرته د دې ځای نه لاړم مویل چې بس رسول الله دلته لري ملګري مجاهدین ټوپ راته لري هغه ځای کې زه د هر وګورم چې کوم ځای کې به را پرې وتی. وی کله زه د هغې په تب و تلاش کې ومه کتو را کتو مې خو چې پیدا مې کړې بیرته د خپل ځای راتلم د رسول الله قافله روانه شوې وه علیه الصلاه والسلام. دا پرمایش زما کې جواب وای دی وخ پاغي بکې نس پای کې بکې نسمه او زما دا بدلونم وی ډېر خوار و قوي قوي مجاهدین صحابه و هغه شکل دې کې جوابي لاندې شي وي دنو ایست دې وخه دې ملاله وچته کړي دا او هغه دې شي محسوسه کړي دا چې عائشه رضی الله عنها په دې بار د بدن سره سپکه ده درنده دومره نه ده کې دې شي دا بکې نستي ویلاله دوی شکل لاله زش خپل ځان لاله مو حرم راوړو ځان سره چې ګورم هیڅوک په دې ځای کې نشته لري نو بس پم د خپل ځبان دی کینه سمې سم لسم. وې ما ته خبره معلومه وه چې د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام مبارک عادت داري چې هغه د قطعاتو نو ورسې یو ګروپ او څه کسان را روانول. یو د دې وجنه چې د شان اخوانه دشمن په موږ باندې عملیات او تعرض او عمله ونه کی او دویم کس موږ نه کم شي پاتې دوی رضان سره راوالي. صفوان ابن معطل په نامه باندې یو صحابي وو وی په دې دسکه دا پاتې ورسه دا چې وکړ اسما خپل راغې قسم کوي بخپله زګه حالاتونه معلومه ده چې دا عائشه ده د جامو کپړو نه او د رسول الله به ویده صحابه د ټول امت مسلمه مور صرف کړه دومره یو ویلې چې ان لله و ان الیه راجعون. دا د غمو د مصیبت الفاظ نور اسما سره بل هیڅ خبره نه ده کړې چې ولې پاتې او څنګه پاتې او هغه څه وخلار دی او څنګه نه وخی چوکی وېزه په دې وخت کې راوچه ته شمه بده وخ باندې کې نه سم نو صفان مخ کې د وکړه محارنه ولې دې زبده وخ باندې سورم او روان شو. تر دې پوري چې رسول الله صلی الله علیه و رسول نو وخت کې ال تشکر من ورسول نو منافقان په دې مجلسونو کې ګرځیدل عبد الله ابن ابي ابن سلول وې چې په موږ باندې کله نظر وشو او زه د وخ نه کته شمه د خپل ځل لاړم. یو د می تحریک شروع کړي خپل ملګرو کې وې تاسو خبر نه وي نه وې دا عائشه د صفان ابن معطل سره ولې پاتې را وې دې وسره زنا او بد اخلاقی وکړه نعوذ بالله من ذلک. منافقان په هر وخت کې دا خبرې کوي د مسلمانانو په خلاف باندې کې پوره تسلیم مسلمانانو لدا وی به خپل د انګریز غلام د انګریزانو سره بنا سولاړ لري د انګریزانو مال او ډالر په دې جب کې استعمالي او اچوي خو شرط چې د قران او سنت ول علماء او اهل علم دې غیب مبارک کتابونه لیکي چې دوی د انګریزانو بچین دي او د انګریزان دي او دوی داخله کې دي او دا وجه دره چې دوی پلارانو د قشن د اسلام په مشانو باندې داغونه لګولې دي نو زمون مخه مخه د اسلام په اورات باندې داغونه لګئی دا تسلی ده. وی دی وخت کې منافقانو دا خبره شروع کړي او دې کې خاص کر عبد الله ابن ابي ابن سلوله زمنګ الله قران کې دا خبره ذکر کړې ده چې ادری دی غوګنا د سترګونو د لاسونو په پښتنه باندې ځړنه پښتنه کوم د جبنا چې ته دې تحریک له څنګه سره زور ورکې او عائشه به فرمایي وینا شه معاملې دا و چې په دې وخت کې د سلوي خرسه پورې وحی عمران اغلا سلوي خرسه دا خبره هم د شه مجلس کې کته کېده پورته کېده اغه مجلس او اجره کې خلک ناشې او بده چو کې ناشې او بده دکان کې ناشې لکه خبره نه نه عائشه خود شکار کړي اې دې جناب لاړو خبر نه نه دوی خود شکار کړي او اغل ته په مجلس جوړو دلته په مجلس جوړو بس مومنانو پکې دا ویلې چې سبحانه الله پاک دې خبر نه مونږه د شي وایو ان رب العالمین له پاکی دا عائشه به شرطم دا مثلا نه کوي مونږه خبره باید په دې موضوع کې ونه کو د پیغمبر بیبي زمونږ مور او هغه د شي حرکت کوي دا تاسو وایي مسلمانانو په امتحان کې واقع شو چو وس د سینه شنه واقع سره مخامخ شو داخله چې دا بچی کې یو سبنه کې منافقان ډیر جوش او خروش کې دا خبره روانه کړه بای ساده مسلمانانو یو درې کسان مستح ابن اثاثه حمنا بنت جحش
حسن ابن ثابت چې د رسول الله شاعر دم دی منافقانو دوکا کړ او ویل چې موږ سره بری تحریک شروع شي چې دې خبرې لزور ورکو چې د محمد بیبي علیه الصلاۃ والسلام عائشه او صفان ابن معطل دیو بل سره د بد اخلاقی لپاره پاتې دي. امتحان دی ام په خلکو امتحان دی، ام په عائشه باندې امتحان دی، ام په مؤمنانو باندې امتحان دی، ام په رسول الله باندې امتحان دی، ام منافقان په امتحان کې واقع دي، او ام د قشند درې صحابه دا مسله شکل شو. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام پختن شروع کړي. عائشه رضی الله عنها فرمایي وځي کله مدینه ته لاړم نو یو خو ما تبې کولې تقریبا د میاشت په اندازه باندې، ځکه دا هوا زما د طبع سره برابره نه وه، او د دې مسلې نه پوهېم نه، په خپله نه جوړه وم چې رسول صورت حال ته به د جامعه کې او څه خبره ده. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام وی علی بن ابی طالب سره مشوره وکړه، دا د رسول الله زمم د کاکا بچې مو او په ماشومانو کې اولنۍ کسو شي ایمان پیرا وړو، د رسول الله اکثر د جنگ جنډو بیرغ به در سره، صرف تبوک کې د رسول الله په امر باندې پاتې شوی، ډیر اوچت قیمتي صحابي فاطمه زهرا مور کړې و. اغلی ویل چې علی داخله په دې جامعه کې د شو خبره کوي چې عائشه دا مسله کړې ده، ته په دې کې څه وایې؟ د خپل کورنۍ خلکو نه پیغمبر علیه السلام پوښتنه شروع کړې. عائشه رضی الله عنها فرمایي زه لا پوهېم نه په دې مسله، خو نه جوړه یم. وی علی صاحب ورته ویل چې یا رسول الله ستا په دې اهل باندې شرط موږ بدګماني او بدنظري نه لرو، عائشه شرط دا کار نه کوي، خو که به هم زړه دې چرته دغه نو ایسه داس نه نه طلاق کړه، الله تعالی بوله کځه درکې، ځکه ته نبی او تعالی الله ډیر کځه درکې. مقصد دا چې دا مصیبت دې بری زړه باندې ولاړ دې بری سر باندې دې دماغ باندې قید کړي خپګړې سه طلاق کځه خپل کار وکړي. عائشه رضی الله عنها دیو مشوره او نظر پیش کړي، د دې نظر او مشورې دې وجه نه ایسه د علي صاحب سره به لګورانم وا خپګان هم ښکارا کو. رسول الله چې کله نه جوړو په عباس سبب په بل چا باندې ویلاس اچولو جمعه تطلو د علي ابن موانه خص زړه کې وسره مینا و، ځکه صحابه خپل مابین کې مینه محبت دی بل سره لرو، خو دومره خبره و د عباس خلکو وي د پلانین څخه په خبره کې لمن يم. عائشه به ډیره کې لمن و چې تاسو ما بار کې دا مشوره ورکول چې دا طلاق کو بل کزه تعالی الله درک نو دا مشوره ته ول ورکوله. اسامه سے بیرو غفتو دم د کور سره ورته وی ویلی چې دا خلک خو دې خبرې کوي چې عائشه دې څه مسله کړې ده، ترې بارے کې څه وایي؟ هغه ورته یا رسول الله اهلک عائشه صاحب خپل اهل لي دا رب العالمین تعالی انتخاب کړی ده، ډېر قیمتي او چته دیندار زنانه ده، اما دغه دشمنان دي دوی دا تبلیغ او تحریک به جاری ساتي، اس پر ویل لرمه دی خبره کې ته سوچ مش مکوا. نبی کریم علیه السلام په خپلم خپه دی، ځکه خپه دی چې عائشه سره مینه و او بی بی و، هغه باندې بالکل داسمه کرا تنگ و. علی شه ورته ویل یا رسول الله وی ته زموږ نه پوښتنه کوي چې عائشه څنګه راو څنګه نه ده، قانون داري چې د عائشه حالت به دغه وینځله معلومه بریری لا دغه نه ته پوښتنه کوي چې سره په کور کې دا اوړي راوړي مخ نه رنه خلکو ته بار شو نه پوښتنه نه پوېږي برادر رسول الله هذا وینځو د عائشه بې دا چې کله غلامانو سره وا هغه ورته ویل چې منګله بنه او قیس سپین راکي بیا به تا من آزاد کو میراث بری منګلې دی. عائشه بې ویل چې یا ام المؤمنین دا زما مالکان زما نه دانه او قیس سپین زر غواړي کته مال راکي زب ستا وینځ شم وېزه به درکم خو به دې شرط منه چې ستا میراث به عالم او غلامان مالکان کلک شو نه من به اخلو. رسول الله رسول الله اطلاع ورشه تقریر وکي او به دې شرط باندې رد وکي چې کوم شرط الله رسول الله غولې نه دا شرط باطل لې خواهش رسول الله په دې وخت کې دنه او قیس پنځه ضرور کړې چې دته واخصه دې به آزادم کړه چې کله به آزاد کړه نو مغیسو دې خوندو قانون دره چې کله وینځه آزاد شي هغه به اختر منه ده چې د خوند سره پاتې کیږي کومل خوند ځان انتخابي درې طبيعت سره لګیدل نو وجه دا و چې د امینه اشنه زمون الله کار دی وی ویل چې دې سره زه طبيعت ملګیږي نو زه دې شو دی غواړم مغیس بشړل اغه بکله یو ځل لاړو کله بل ځل د کوسو کې بغرځې دو د سپینې وخه دا غو د مخ باندې بر روانې وي رسول الله پر رحم وکي وی دې بری لري لوي ویلې چې د سره وادو کاغه صاحب ډېر خفه دی وی ویلې یا رسول الله سپارش کوي کو حکم کو حکم کوي زه منم ډېر وکړه کزه وکړه سپارش کوي ګور زینم منم وینې سپارش دی وجه سپارش به ځکه سره زما د نکاح بندوبس به جوړیږي نه
دینه دا خبره معلومه شو که چا سپارش شو که واغه و نه منلو دا به خپکی گینا دل ته ګوره پیغمبر علیه الصلاه والسلام سپارش کړی دی منه شوی نه دی دیګه څه خپګان در رسول الله رانه دی دویم دې دا خبره معلومه شو چې دی وشي لپاره به دوه ریټونه په یو وخت نه مقرره ک په نقد باندې اخلي په لسکه او په خرج باندې اخلي 15 لکه دا سود دی بلکې دې شی وایا ک په قرض باندې اخلي او په نقد باندې اخلي بس دې شی دا لسکه روپی قیمت دی او غي ورته ویلی و دا په نه او قیبه من خرڅو ک چیرته امدا و شیخ له کوم له روس سره کوي کته به نیټه سره مقرره دا خو بس خپل احسان دی ابن مسعود صاحب ویلی ان کان هذا بنقد کدا په نقد باندې اخلي په دومره پیسو لري دا شی ک په قرض اخلي په دومره دی دا یا په کم شي پیسو دا یو سود دی الغرض بریری نے پختنا وکړه بریری د عائشہ رضی اللہ عنہا وین زوا دیرو کیره کزوا ورته وی ویلی رسول الله جدا کړه وی دی عائشہ برکه خلق دشي وی نعوذ بالله من زال چې دی زنا کړی دا ست دی برکه څه نظر دی اغه ورته ویلی یا رسول الله وی زما د خوګه زما رسول کی حفاظت دی الله وکي الله دې ساتنه وکي عائشہ مال معلومه ده د ډیره دیندار او ډیره د کمال ور زنانه ده صرف یو نقصان بده کېشته ری هغه نقصان درې چې کله وړو واغیږي ویسره پټکړې نه دي چلی بچی راشي ایسته باغې کې خلو وي ځکه دا خود عمر نه کشر زنانه وا الغافله قران کې رب العالمین فرمایي چې عائشہ ساده وړې ده ساده زمانه نه ده چې دی ویرو په شی په دوه باندې اخلي معنا دا چې هغه د دې خبرونو غوړه قطن پویم نه و هغه هم نه و چې دا مسله څنګه کیږي او څنګه نه کیږي او تاریخ څنګه جوړیږي او څنګه نه جوړیږي وی په دې وخت کې رسول الله د اسلام لږ سره تسلی راځي دا خلق اسی به لګیږي دې بس مسجد نه بویره داړو صحابه کرام ناسې منبر باندې کینې شو خطبه ویلې او د خطبې نه ورسې ویلې چې اے ملګرو د یو سری په بارے کې تاسو ګورم ما معذور وګاڼه که سبا می چرته هو شلو او یو مجاهدین له امر وکړي چې دا قتل کې واغه به قتل شو ګربه به خپه کیږي نه غدا چې زما په اهل عائشه باندې د تهمت لګولې دي او په صفان باندې او دا مل معلومه را رسول الله فرمایي چې زما د اهل دي خبره نه پاک دي او صفان ابن معطل چې دی ودا ګوره زما د اجازه نه بغیر زما کور لنه دی راغلي کله چې د پردې حکم نو اومي وازنه در اغلی چې د پردې حکم شوی له اومي وازنه در اغلی زله صفان باندې کوم دا مسلو دا عقیده لرم عائشہ به فرمایي وي صفان یقیني چې پاک سره وجه دا و چې امامه کې به رب العالمین دله شهادت نصیب کې او قانون دار چې کله وسړي شهادت نصیب شي هغه ډېر پاک انسان دی دا هغه پاکوالی مسلې زمونږ د الله د مینې او د محبت علامه ده نو که سبا ته سره به شرط ما هو شلو داخله اسمه باندې به دې ترزون لري چې دا ولې څنګه او سید رضی اللہ عنہ په دې وخت کې اوچت شو د انصارو کې د اوس قبیلې مشر قماندانو وی ویل یا رسول الله وی که زمونږ د خاندان نه د اثر به قلم کم او شیرونه د سړی او کچر د خزرجین نه نو دغه بارے کې ته مال به امر وکبه به ګورو فتوی څه کنه کول چې خبره ونه شي جانب مقابل ضد کړه نشي وی دا خبره شو کړه وزر رب العالمین امتحان لګور سعد ابن عباده بن تناس دی در خضرجان قماندان دی دیجه کې الله دې دماغ بند کړو در رسول الله د اهل او د پیغمبر علی السلام خبر له توجه او انو وخته یو دم اذن نظر چره او سید سره وا وختو قومي غیرت دا پارچا کی او سید له ویل سری ویل ما د شی ویل کدا دا او سیر نه سر به قلم کما کدا د خضرجان نه د محمد صلی الله علیه وسلم امر لمنتظرم وی ګوتی بم ورنه راوړي امتحان د صحابه په امتحان کې گیر شو اغه ویله کو ته نشي دا سر به مرته وامه او شت سے بغل وته منافق چې دا خبره کوي هغه دل وته منافقي خپل ما بین کې وبل سره دا وی شروع شوي د اوسه سے تر زمان نمبر له دا تر زمان نمبر له یو بل بشي توري راوي جمعات کې شور شغب جوړ شو مؤمنان دې په امتحان کې واقع شو وی دی وخت کې رسول الله هم د سترګو نه وکړي لاړې د منبر نه راکته شو چې کله جنجال جوړیږي به راکته شه ملګری خلار کړه صحابه یو په خبره خبر باندې کې منو جدا څه مسله زموږ ما بین کې واقع شو خو امتحانونه دي عائشه رضی الله عنها فرمایي وی رسول الله مخکې ما سره ډیره مینه کوله وی دا ورته بشرا غن کور لسی نمبر به شي کې پتی کې مانات څنګه ایتو نور به سن ویلې وی په کدا وشو چې زه په پویدم چې دا سره خپه دي خدا معلومات مانه نه کی چې دا ولې خپه دي ځکه چې سره مینه دغه په حرکت باندې پیږي چې دا ولې خبره اوسنګه خپه دي
او زما سره ډیره مینه وا وی د ورځ د شپونه وشپا ویزه او د مستح مور بار ضرورت پوره کول لوتو عربو کې عادتونه دا و چې هغه وکړه قضیه حاجت ته نو ډیر لري بدلو سم اتره پکې د شهادت دی مگر کله چې مدینه کې به دا کورونه زیات شو نه دا بیت الخلاګانی و غیره دا به د کورونه کې جوړ شو ځکه دا بیت الخلا د پر د قران او سنت مطالعه چې کړه سړیو کې تقریبا 22 آداب دي یو پکې دا لري تل اذا ذهب المذهب ابعد وید شپې ما او ام مستح دا وتلو مستح چې دا د ابوبکر صاحب ترور زما ترور کیږي او یا داغه او دا مستح داغه چې د کینې زوی کیږي وکله شی بار وتونو په دې وخت کې اې دې د اپخه په یوځې کې ون خطر اپره وته وی ویل ته اسه مستح مستح دې الله برباد کړي ما ورته دا مو وایا او خو بدری صحابي له بدری صحابي له څنګه دا خبره کوي وېڅې ونه ویلې وې به مو چې سره قدم واخو شو وې بیره پرې وته وی ویل چې الله دې مستح برباد کړي د زنانو په څیر کې خبره ټینګیږي مله وې ما ورته ویل چې ګورا اخو بدری سړې دې دا ته څنګه دل کې راکې چې ته ایسه مستح الله دې مستح برباد کړي وې ما له ویل چې عائشه ته خبره نه وې ما نه ولي وې زنه جوړه مما وی په دې خار کې په دې مدینه کې د شو ډندورستا بار کې غږیږي چې دین اعوذ بالله من ذلک زنا کړي د صفوان سره او په دې تحریک اسما دا بچي مې سهم شریک دي سره دین چې عائشہ به فرمایي کې ګوره په دې ټولو بنو کې زما سره ورانه بنه شو هغه زینب وا یو قریشی او حسین وا او د اوچت نسب والا وا په کار دا چې په دې وخت کې هغه زما په بار کې سخت تردید کړي وي لیکن تقوا پکې او ورع پکې او رسول الله نه پښتنه وکړه چې دې بارے کې تاسو وایي هغه وسمه رسول کو د غوګونو حفاظت دی الله وکړي عائشه ډیره پاکه را خو خور کې بیچړتا د تقوا نو حمله بنت جحش او عیسی وکړي غیر شو عائشه به فرمایي دې سره خپل تقوا وجه نبی سره جسمات دي تهمت وجه نه دا بچ شو په دې کې تحریک شریک نه شو عائشه رضی الله عنها فرمایي چې کلمه دا خبره واوري دا وسمه پر بدل منی اوره پراغي او قضا حاجت ارسوی هغه د انسان په دې وخت کې به ورکش یو ورته ومه ویلي چې اې د دې خبرې رسول الله پوي دي وې دې اومه مستح ویلي چې او رسول الله پوي دي عائشه به فرمایي نور مې ګړ درمن شو وې به مې ویلي چې ابو بکر پوي دي په لار مې چې عائشه مې نشه تحمد دي وې مال ویلي چې او ابو بکر پوي دي قران کې الله فرمایي يرمون المحسنات پاک دمن زنانه ویشته عائشه ده الله وی ده عائشه ده خلکو بزړی ویشته وی چې کله دا خبره شو دومره سخت ته په ما باندې رااله دومره چې کول لرارم یو خونه جوړم اول نه دویم صدر مې په سامان را واچو شړای دوش په اورزه یې دونی مې اورزه ما و شړل عائشه به فرمایي وی دومره شړا ما وکړه چې اخر مې دې شنی درد شروع کی دې زړه مې ما ویل چې دا به نو ټک بیل شي وجه دا چې کله په انسان باندې خفګان راشي نو به دا سره پړک بیلې کی هغه په دې ملګرو په دې سنانو کې سنانو او شخص ما ملګری و وې دې هغه بل څه وس نه کېده خو هغه بس ما خو لراله او سر نه ما کم پوری هغه به ما سره جړل زګز ما خو جړا جړا و وې هغه به جړل چې دا څه پازم امتحان کې واقع شوي نبی کریم علیه الصلاه والسلام له ویل چې یا رسول الله زپلار کړه سم وې مال وی زلانش مقصد مده او جزر فلار خواله لانه شما واقعیزه که ده مورن ده حالات معلوم کنجده چه صورت حال لی وی کلش علت لانم ده مور فلار خواله می وی ده کور لش ورلم فلار میم جدل او ابو بکر سر او مور میم جدل ام رومان وی زش ورلم زخونا جوڑه و ما دیر دونیم شپیز دونیم ورد سخت جڑا کرده و از نور مریض شویم وی نور از من او کرا روان شوی دیر انتهی زیتی وی دې مور مې مالا تسلی را کړه اغه په ینه وا چې دا کار تحریک منافقانو شروع کړی دی او باجی سادهګانو کې شریک دي دغه په دماغ کې داخې دي خبرې ځینې ولې چې کې دې شي دا دې بونو یو تحریک شروع کړی وی مال یو ویل چې هیڅ مالوري خپکی ګما چې کله وسنن ډیره پوی وی او ډیره کې استوي او خاون لډیره ګرا نه وي او په دې منځ کې نورې زنانم هغه خاون لري په دې چې جناب باندې چې تکالیف امتحان ناراضي ته بچي په دې باندې صبر کوا تا خو جنا نه دا کړی دا معلومه ده
خو لیکن دې تحریک کې وځخلې شریکان شوی دي، تب صبر بده معنی کوي ودا تسلی را کوله وی په دې منځ منځ کې جناب ربی کریم علیه الصلاۃ والسلام سم کور لراغه وی زکات کې پرته ما څه شړی وای دا په سر باندې پسند را چولې و ځکه مریض هم او سخت مریض هم او د سترګو مې وو کې زیات روان وی وی رسول الله چې کله سما خو لراغه وی دې مور مې وروښتم چې د الله نبی راغله راشه وی زه کډن را وشه ته شو مورالم دی خو کې کېنستم وی جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام علی ویلې چې عائشه انسان ډیر عاجز دی ناقص دی نیمګړې دی ګناه تی کیږي کچر تری دا زنا کړی د الله نه بخنه او غواړه الله به دې معاف کړي وی وجه دا قانون دار چې کله یو بنده ګناه وکي او رب العالمین له صدق باندې توبه وباسي زمونږ الله دا معاف کړي دا ګناهونه ورته معاف کړي الله به ته ګناه معاف کړي عائشه رضی الله عنها فرمایي چې کله دا خبره وکړه نور مې غره خپه شو چې دې خلکو زما په باره کې دا څومره سخت نظر جوړ شوی د نظریه چې دې زنا کړی دا وی پلار له دا خپل نظر ور واړه ورته ومی ویلي اب به ایز ما پلار دې رسول الله له جواب ورکا وی غوي زبس جواب ورکم وی مور له متوجي شون دې مور له مور زما مور دې رسول الله له جواب ورکا زما په باره کې لګ دې پاتې چې زما وکي ما زنا نه کړو داخله زما باره کې دې زنا کاری عقیده لري وی مور به مالو ویل چې سب څه جواب وکم پیغمبر له ته بخپل وکا وی دی وخت کې رب العالمین زما د وکي بند کړي او زړه مي مضبوط شو مطمئن شو رسول الله مې مخ را وړ ورته ویل چې اے د الله نبی زکه هو ایما چې ما دا زنا نه د کړي ستاسو نظر زما بار کې د شي جوړ شوی چې دې زنا کړي زما تصدیق تاسو نه کوي او که زه دا خبره وکم چې ما دا جرم کړی دی دا بد اخلاقی مې کړی ده خو قسم په الله چې زه دې کار نه پاک یم ډیره زه بریم زه چرته دې شیل راوړل نه شوی نه ما او نو زنا زما نه صادره شوی ده ستاسو نظر زما بار کې د شي جوړ شوی چې دې زنا کړي بد اخلاقی به کړي خو زه به دې صبر کوم لکه څنګه چې ابو یوسف صبر کړی و د یعقوب علیه السلام د انو مزمنه دی یادو وته هغه په دې طریقه وې زامن ورته رااله ورته ویل چې اے فلارا یوسف هم بار ایستلو شرم خولې ورغه وغه او خړلو وی هغه ویل زه به څه کوم خو صبر جمیل زما دې الله لك اساس صبري صبر جمیل دا معنی چې مخلوق لږه شکایت نه یو تسکیه د خپل ځان نه یو د الله د رحمت تمه بکی د درې شرطونه چې موجود شي عائشه ویلې وی قسم په الله چې زره دې کار نه پاکه ما دا کار نه دی کړی لیکن دومره خبره ده که زه څومره وایم چې ما نه دا کړی خو تاسو زما باره کې اوس نظر نه جوړوي نظر هم بل کوم ته جوړه ده بیرته لاړم یو خپل کړه کې سم لسم عائشه رضی الله عنها فرمایي خپل ډیر عاجز ښځه وه هغه وی چرته زما ته چې تم زما باره کې نه و چې الله به زما باره کې وحی راولېږي ځکه زه وحی او یاد اسمانونو مالک چې عرش باندې مستوی دی هغه بس ما برائت وکي وې دا خبره شرط زما په دماغ کې نه ګرځي دا ځکه زه ډیره فقیره او عاجز زنانو ما خوزړه کې مې خبره ګرځي دلا چې الله رب العزت به رسول الله له خوب کې زما په باره کې خبره وکي چې عائشه زنا نه کړو دا ډیره پاکه خزره ځکه بدی کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هم دردمنو په هغه دا بدنامه راغلی و وی رسول الله ناسو چې کیفیت بدل شو وجه دا وجه پر رسول الله باندې بکله وحی راتله را کیفیت به بدل شو د جبلی سره په تعلق کې راتلو وی سورې نور رب العالمین نازل کی او شکل نازل کی وی فدوه کا رسول الله ول وخندل وی مالو شی عائشه الله رب العزت اسمنوننا استبرات کې چې تپاکه خزای قران کې الله ولله یذنا نازل کړه وی ویلی عائشه الله تسلی ور کړه
چې داس منافقان دي عصبۃ منکم او دوی دا خبره بدی جب من اړی راړی چې دې جنا کړو دا کړی اندره پر دې خبره نزان ساتي او عائشه ډیره پاکه خزر دا چرتم بد اخلاقی نه کوي او دا منافقان دي چې دا خبره مخ وړاندې کوي مؤمنانو باندې کوم قانون لري خاص کر په همجن سو باندې او به په خپل امور باندې ځکه دا خو زموږ مور ده در رسول الله بي بي ده رب العالمين لوی دوست سره منافقان به رب العالمين تجلیل او رسوا کړه. عمر سے فرمائی وی مال رسول اللہ ویلی شیع عمر وی کچیر تا اگو وقت کی تالا ماویلی وی چی دا سڑی او اجنا سمر جنجال بتی جوڑ شوی وی لیکن دیدی آیتونو پا نزول کی وست دا قبدالی ابن عبیب نسول دی خپل قوم نم سپک معلوم شو ارچا بچی ورطا کاتے بی خبر من لورطا بشی کین منافق بی دروغ ویتا دروغ دی ویلی دی دروغ جنب دی خبرو باندی. عمر سے فرمائی وی واللہ قسم فاللہ لا امر رسول الله در رسول الله امر چه ده اعظم مبارکه من امر وداس ما ده امر نه په برکت کې ډیر اوچت دي زکه در رسول الله خبره در رسول الله خبري هغه د الله د نبی خبري وی مور به مال ویلي چې عائشه اوچته شو در رسول الله د سر خپل کا سره مچی کا وی ما ویلي چې نو اوچته کوم دغه سر نه خپلوم زه د الله حمد کوم زکه الله زما حمد کړی لري زما برائت کړی لري دا اسمانونو مالک دا قرآن مالک او دا قرآن نازل اون کې چې دا اسمانونو نه برن اسما برائت وکي. عائشه رضی الله عنها وکړه د خپل فضیلت ثابتو وي زړه رسول الله پیغله بيبي زړه ابوبکر سي بلوريم ازما په نوبت کې وفات شوه دي او شکل وفات کې دوه رسول الله دا اثر ازما په غي کې او په اخر وخت کې ازما دا غدا لاړ استر وي شي دي او د مریم برائت الله په عیسی باندې وکي دوی سب برائت الله په شاهد باندې وکي ازما برائت چې الله دا اسمانونو نه پورته کړي لري قیامت پوری رب العالمین دا بیانې او د ته شکړه هر مؤمن دا سورې نور ولولي او د قیامت پورې به دا مسله شي. ای خلکو عائشه ګور ډیره پاکه ده ډیره اوچته زنانه ده ډیره قیمتي زنانه ده الله دې درجه اوچته کړه دا قدرمنه زنانه ده دا جنتی ده د دې شرمینه په کار ده دا خپل مور غنل په کار دي. عائشه وی ولید رسول الله دا سر مبارک کول نه کی ادلالن مفسرین نه کی ودا د کجو رخاون ما بین کی ونازي کبل سره دغه خبر وو کی ګورغه به ګوننګاری زګه در رسول الله خدمت پکار دی دغه اطاعت لیکن د دې دوړو په خپل ما بین کې بل سره مینا محبت بیره اوچته شو در رسول الله صلی الله علیه او د نبی کریم علیه الصلاه والسلام سر مبارک خپل کی او بیرته به خپل ځای لاړه. دیو مسله ذکر کړی شو چې د چا تندې خپل ول رسول الله د عثمان ابن مسعود تندې خپل کړو شکل وی دفن کولی صحابی لو شناخت راوړ وی غره خسته نه شو پیغمبر اسلام خپل لاس بسر بډوالو شناخت سره واخصو دغه بده قبر باندې کی خدا صحابی فرمای در رسول الله د مټ وسه معلومه نه تک سپینه وی لاسونه خپل ول عبد الله ابن عمر در رسول الله لاسونه خپل کړی دي. ابو عبیده ابن جراح د عمر ابن خطاب خپل کړی دي. او سید رسول الله در رسول الله تشه خپل کړی دي لاسونه مچ کول دا به جایز خو بدري شرطونه باندې یو د عادت مستمره به تینو جوړیږي چې هر وخت دا کار کیږي دویم انحناء به کینی درې مصاحبه نه ترکیږي هر چی کی خو لول دیغه خو د غیر مسلم امر دی او وی کار دی. دویم پاره کې انحناء راځي بل پاره کې زنانه د ام ابان هغه مجهوله ده وی شکل دا مسله وشو ایتون رب العالمین وی دا نازل کړه د اهل سنت والجماعت د اتفاقی فیصله ده چې عائشه رضی الله عنها پاکه کزر پاکه چې کم سره د شیخ دلری نعوذ بالله من ذلک چې عائشه زنا کړی ده یا بد اخلاقی کړی ده دا سړی که ارسو کی قرآنی کافر ده د ایمان نخلاص دی. شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمای شیعه او روافیز وی غد عائشه باره کې د زنا عقیده لري ځکه دوی وی وزمنګ امام مهدی شکل لري دوی د شي مهدی ده نه وی پلار معلوم ده نه مور یو د زمنګ شوش مهدی دی چې نیم محمد ده یا احمد ده عبد الله سے بچی ده رسول الله په خاندان کې ده بروسی او يهود چې هغه د دجال باره کې عقیده لري دوی وی که زمون مهدی چرته راشي عائشه برا ژوندې کی او بعد دغه نبی سن دوری وای زکه به دې جنا کړی دا مونږ وی قران مونږ له دا خبره ثابته کړی چې کم سړی د عائشه باره کې د شي عقیده لري هغه په اتفاق د ټول اهل سنت والجماعت سره هغه کافر دی د ایمان نه خلاص دی بلکې دا پاک زنانه ده. اهل سنت والجماعت به شاله ویلې شي اهل علم فرمایي وي دا هغه انسانان دي چې دوی خپل امام محمد صلی الله علیه وسلم ګڼي او ارس کی تلقی کتاب و سنت لکی داغینا خپل مسئلہ حل کی دا اہل سنت والجماعت بنو مانی زانی دی خپل ما بین کی مینے کی اوبل سرا خیستا اخلاق لری صبرناک خلق دی صحیح عقیدی لخلق دعوتی
تاویل او تشبیه دا شین نزان ساتي کوشش کی جټول نصوص ماده کې تطبیق راش الوسطیه افراط تفرید نه دوی خالی وی صاحب د وجیز دی ویش نمبر صفین را پته خو دی تقریبا ډیر علامات ذکر کړی دي اوما مسله به دا وشو چې بعضی صحابه دی کارونه کې ځان شریک کړي ولکه حسار ابن ثابت اگر کبه به شیرونه ویلې من لحوم الغوافل نواب سری حسن خان فتر بیان کې تشیرونه نقل کړی دي دا عائشی صفاتونه به ورسره کول خو صحابه بس په دې وخت کې الله امتحان کې واچول نو په دې باندې الله حدود رسول الله حدود جاری کړه منافقانو باندې نه کړی دی وجه دار چې دوی عمدل ته سزا اخري پاغي دونه کې الله د عذاب نه دا بچ کې منافقان پرې چې پاغي دونه کې الله عذاب اور کې به اې دې وجه نه چې په کوم سړی باندې سختی په دنیا کې راشي دا دې وجه نه چې دا نیک انسان دی چې د قبر او د آخرت د عذابونو الله سره بچ کې دا چې مرګ وسن کدن چې سختی نو منافقان له حدود ورنکړو دوی له ورکړه عائشہ به بکر حسن می ثابت لویلې وی ته خوشما برکه دا صفاتونه کین هغه وخت ولې صبر نکاو هغه وخت وته بر تحریک شریک وی پوی نشو موري ام المؤمنین وی صفای وکه پوی نشو مساو شم بکنه غواړم اتمه مسره دا چې بدی کی بای صحابه کرامو قسمونه وکړه هغه د شویل چې ارسو پر تحریک شریک شوی مونږ هغه خرچه نکاو یو پاغه ابو بکر صاحب وی ویل په دې مستحبانه بالکل من خرچه نه کوم صبر باندې خرچه کوم دا غریب دې اسمره خاندان سړی دې اسما د لور باره کې دشنه سره وقیده لري مهاجر او انصار غریب صحابي وی رب العالمین دې وقیتونه نازل کړو وی ویلې چې کوم خلک مالداران دې غوړي قسمونه نه کوي خیر دې دا خلک ما معاف کړي تاسو معاف کړي ایدا خو نه کړي چې الله تاسو له بخنه وکي ابو بکر صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم یا رسول الله سرګونه وکي روانې وی ویسه دا خو کړم چې رب العالمین مالا بخنه وکي اگر کوم احساس ما په دې لور باندې دا تهمتونه لګولې و خدای الله لپاره ما معاف کړي سبو سنورم خرچه د الله لپاره ورکوم دا ته معلومه چې مخکې غسم د الله لپاره وښه د خپل خواهش د الله لپاره خبره نه قربان کی وی بیرته په غو باندې خرچه شروع کړي رب العالمین دا صورت نازل کړي صورت کې ناشنا خبره وشه عائشه ته تسلی و مسلمانانو ته تسلی و مؤمنانو له ادبون آداب ورکړي چې ګوره اندره لپاره د مسلمانانو باره کې بدګماني و نه کوي کچر ته چا بچا باندې زنا ته احمد ولګو څلور غواهان پیش کړي کسلور غواهان نه دوی یا یو یا درې په غو باندې ته دوری باندې نه پیش کړي د منافقانو د صفاتو نزان ساتي کچر ته د قران او سنت نه غوړه تاسو له بس موږ د الله عذاب راغلې وي او به آداب ورکړو چې پیغمبر مؤمنان له د خپل نظر کنټرول کړي وجه دار چې کله نظر غلط استعمال کړي سل مرزونه په جوړ کې راځي زنانه د خپل نظر کنټرول کړي او به زنانه ولې چې ګوره د پردې زوینه د زینت زوینه هغه بچاره کار کوي نه خاوند دی ورور دی پلار دی خوره دی خیر دی ګوره کار شو به په هغه کې اختلافي مسله د علماو ما به کې چې مخه ولاسونه د عورت دی کنه دی څو کوئی چې دینه مرسل به وستر کده دوه ګوتی لکه ابو الليث سمرقندي شیخ خپل تفسیر کې لیکلي بحر العلوم کې یا مغنی کې ابن قدامه یا د قشن ابن کثیر روایت باندې کلام کړی چې خالد بن ولید په باندې کې رسال لې اگر که البانی شپ دا ویل چې غیر پر شواهد شته دا نازل شوی ویلی زنانه چې کله بطور مثال په لار باندې روانه رب العالمین فرمایي چې ګور خپل دې اسمه کې نه راخلاص شي فایزه و غیر دا به شرنګ وکي غیر متوجه خلک به متوجه شي ځان لبه رمایل او دیم ویل چې ګور کم دی واده خلک دی غوله ودونه وکي جامعه کې به امن راشي کم غلامان چې دی غبي واده لري غوله ودونه وکي د زنا اړي خاص کر ختم کړي غیر مسلمان کې ودا کارو چې هغه به زنانه په وجه کې ساتل د پاره د زنا او به ویلی چکره د شا کوټل ور داخلي کې سلام اچوا سلام الاستئذان سلام الدخول سلام الخروج ابو هرره سي فرمایي چې سلام ونه شو غلي اجازه نشه دغه جدا طریقي په حدیث کې راغلي د غاړه صفه کول دروازه ټک ټک کول قاصد لګل دروازه ول په تر باندې بغلي و درېدل د شنه سي پرتو دروازو کې سړې ګوري کاغذ رستر کوي سبي ته وانه نشه بډوي زنانه بار کې بل الله دا خبر وکړه چې ک بډوي زنانه چې د بازار لوځي او دا اضافه کپڑے وغیرہ د ځان لری کړی خیر د څه مانعات بنئ خو قدم پاک دامنی اختیار کړو ځان کې برابر کې دام خراس نه پیتنو کې څوک واخی نش کشیر ته ګډان او وړاندا خاص سره خوراک کې څه مانعات نشه تاسو د خو سره خوراک وکئ د ماما د کور نه د تر د کور نه د ورور د کور نه د دوست د کور نه کتا خوراک وکئ الله په دې کې څه مانعات نشه به مسله د نور ذکر کړ الله نور السماوات چې کوم انسان د بهای نه ساتي ځان الله دغه په سره کې برنای په مخ کې برنای په عمل کې برنای دا ټول مسله رب العالمین به ذکر کړ په سوره نور کې به ترين سوره الله نازل کړ ظاهري موږ او تاسو رسول الله او عائشه لپاره تاوان دي رضی الله تعالی عنها خو په واقع نفس امر کې به دې کې ډېر لوی خیر دي قیامت پوری دا قوانين رب العالمین موږ او تاسو لپاره کې کودل د شد باب الفحشاء چې فحشاء په دې معنی ختميږي عائشه به څه کوي چې تاسو سوره نور د خپل سره نه ولا بیان کوي چې غوي پرده دین زده کی د دین ورستا
او د قضاء العمره یا د صلح د حدیبیه نه مخکې پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره سرایا ګربونه لګلې دي چې په هغه کې جدا جدا قومندانان ور تشکیل کړه. ان شاء الله که چې د جون باقی به بر روان چرشمې په هغه باندې خبرو وکړو. رب العالمین دې موږ تاسو د قران او سنت بشریت را نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین برحمته یا ارحم الراحمین.